الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونظير. وسبحان الذي حكمته بالغة وعلمه غزير ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في نخير ولا قطمير. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. درود الشريف وعلي. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك وصل وسلم عليه. عزتمند مسلمانان، د یوې حقیقي او د یوې کلمي ورونو، ما د سورة بروج اولنی یو شپږ آیتونه ستاسو مخکې تلاوت کړه او دا مې په یو مناسبت باندې تلاوت کړه چې په دې آیتونو کې الله سبحانه وتعالی یوې دردونکې قصې ته واقعې ته اشاره کړې او هغه واقعه او هغه قصه چې د دې آیت شأن نزول جوړېږي، امام ترمذی رحمة الله علیه په خپل کتاب ترمذی شریف کې ذکر کړی. واقعه داسې وه چې په پخوا زمانه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو بادشاه و، او دا بادشاه داسې سرکش بادشاه و چې په خپله سرکشۍ کې د عبدیت نه الوهیت ته تجاوز کړی او خدای دعوې کړې وه. کله کله انسان په مال په دولت او په کرسۍ داسې مست شي چې دا شیطان د مستۍ د وجې نه بیا
ورلاندی شی ورطوی تو خو بندنی تو خو خوده زن نخبر نی نو اماغی چی دا مستی دا وجی نا بیایودم دا خدایی دعوا شروع کی دیو خلقو چی دی دنیا کی دا خدایی دعوی کھڑی وی دا الوحیت دعوی کھڑی وی او اغا وقت سره پا خلقو بندی ظلمونا ستمونا کری و او اللہ سبحانه و تعالی دا اوی واقعات منتا دیر پا خ انداز کی ذکر کری ایشی حقا خلق دی اللہ پا موقتبا کری حلق شوی او تاریخ دا ثابتا کری چی گورا تا خده نئی تا بندی عجزی فرعوانم یو زمانہ کی خلقو تا اعلانو کے فقال انا ربکم الاعلا اوی اید مصر خلقو ذلوی خدائن سبحان اللہ اگر انسان چی اگر خوراک تا محتاج دے سکاک تا محتاج دے خوب تا محتاج دے مریضی کی نا جوڑکی کی اگر انسان چی اگر غٹا وروکی او دسماتے کئی اغا دا گندگیو دا بلیتای نشاک دے اغا کلا شیطان را واخریو دیتے تایا کیچے خلقو تو یا فقال انا ربکم الاعلا اے خلقو اے زلو اے خدای سبحان اللہ تا دی زان تو گورا تا دی داوی تو گورا او کلا اعلان کئی ما علیو تو لکم من الہ غیری صرف زان نسیوات الخدای نتیشا سبحان اللہ سبحان اللہ دا سی سرمشت مست او دا سی سرکش خلق دی دنیا کی شد او کل چی دا سرکش اللہ سبحانه و تعالی تباکی نو دیو تاریخ تنی جوڑی لسمندر بوبو کی خکت روان او کل چی سمندر کی تباکی گی نو اللہ سبحانه و تعالی یو آواز کی اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية فرعون اوبوك بدي غرقم خستادا بدن بد عبود فاسر اخلص لاش بدي دا عبود فاسر اش اليوم ننجيك ببدنك ستادا بدن من را پرتكو او وجي تبع را خداكو چه دا جوانده و انسانانو دا پارا عبرات شي چه دا حقا که دو ساره و چه پرولی دو خدایی داوی که ولی ده نشنه خطنی و خیردنی ولی با بو پیرا روان ده او مر ده الیو من نجی که به بدانی که لی تکون لی من خلف که آیا زنی مفسرین وی آغا فرعون چه خدایی داوی کری و اللہ حلاق و تباک سمندر که بدانی را خکارش بریوتو خلق وکتو چه دا خو مر ده دا خو اسی وخی و او دو کی پرات دی وی دا مصر دا قاہری پا عجیب گر کی اوسم دا لاش پروت دے او اغا مسالی پی وحی او یونا ولی خبیص شکلی دے کل کل اخبارونا ما مجلگانی تشکیر آخری یونا شولتا شکلی دے چوی گوری تب حیران شی نو دا سی دنیا کی سرکشان بدماشان پیر شیوی دی چی اگوی دا خدای داوی کری و اللہ پاکی دا دعو سر حرا کری واقع میں دا ذکر کولا ایو بادشاو دیر ظالم او دخپل ظلم بنتیجہ کی دی طرح سے پھلیو چی دا خدای دعوی و مقام تو دا خدای تو بندائی قبر مکوا غرور مکوا عاجزی پیس نئی حدیث کے نازی حدیث قدسی دے اللہ سبحانہ و تعالی فرمائی الکبریاء ردائی والعظمت ازاری قبر زمان سادر دے عظمت زمان لن دے کچوک زمان سادر زمان کش کی قسم تو ہو ماتوں میں سبحان اللہ اللہ کو قبر سخف کی گی چھو بندہ قبر کھئی کندس بندہ سر کشی بندہ سر عاجزی لائے گا کتل لوئی سڑے شے لوئی سڑے عاجزی کوا توازو کوا لوئی مکوا لوئی قارون کری تاریخ گواری سش لوئی قارو پیراون کری تاریخ گواری سش دا سنور امسارے
بادشاہ نے زی نواز دا بادشاہی پا مرکز کی او ساحر جادوگر ساتلے او دیر سح کلاک کوٹگر جادوگر اور سرو امام ترمذی روایت را نقل کی رسول اللہ مبارک فرمائی دا جادوگر کوٹگر دا سپنگیر شو بڑا شو نو بادشاہ تراغے چھ بادشاہ سلامت زبودا شو دا سحر دا جادو ستا باشئی کلو یا چرچا دا اون که زمن شم دا سحر دا چرچا خو بختم شی ما تا پدی رعیت کیو پدی مملکت کیو دا سی کل زوان اگورا یو تندرست او زکی زوان را تا اگورا چه اغت زد سحر دار سورکم جادو گرتنی جورکم هغه زمانه کې یو تن دی په نامه د عبدالله ابن ثابت رضی الله تعالی دا په دې ملک کې ډېر ښکلی نوجوان و. اکثره اوس هم ملکونو کې داسې نوجوانان یې ډېر ښه ذهن الله ورکړې په مدرسو کې په کالجونو کې اول نمبر راشي ملکي صفحه باندې ریکارډ لیکي. نو دا یو کس دی، نوم یې د عبدالله ابن ثابت. بادشاه د عبدالله راوغوښتو ورته ویلي چې ښکلی ځوانې ذهن دې ښه ذهن دی او بادشاه زما په بادشاهي کې دلته یو ساحر دی او لوی کوټګر جادوګر دی او هغه بوډا شوی کېدی شي مړ شي د سحر زموږ میراث خرابانی شي نو ته به در سره جادوګري زده کړې. عبدالله خپله قصه کوي وی لا راغلم او جادوګر کوټګر سره مې داخله وکړه چې اوس به کور یې یادوم جادو به زده کوم. د کوره راغم جادوګر ته ورځم او د هغه سره چې د جادوګرۍ سمندرونه او تیساب دی د دې په زده کولو مې شروع وکړه. نو په هغه زمانه کې یو کس دی ډېر نیک سړی دی، راهب نهایت ولی الله دی، یو ښکلی عالم انسان دی، الله والا کس دی، هر زمانه کې الله والا خلک. دا عبدالله د جادوګر د ځیر ځي اتفاقي لاره کې ورځ ګوري چې یو راهب دی او د هغه هم یو ښکلې درسګاه ده، سبق دی، الله والا خبرې دي. نو عبدالله وایي زه راتاو شوم شرط دی راهب صاحب سره م کښېنه چې د ده خبرې خو م واوره. وایي چې راغلم د راهب په صومعه کې د هغه په عبادتخانه کې چې کښېناستم د راهب او د دې الله والا کس خبرو په ما دومره سخت تاثیر وکړې چې ښه متاثره کړم. نو اوس چې د کوره راځم نو د راهب او دې بزرګ سره کښېنم، د عالم سره کښېنم او کله کله داسې ساحر ته م ورځم. خو یې ماته یو مشکل پېښ شو. عبدالله صاحب وایي مشکل راته دا پېښ شو چې ساحر ته ورشم نو هغه ماته وایي چې ته ولې ناوخته راغلې، هغه راته چوکې ونیسي وهې مې او زه خو بعد ته هغه نیک سړي سره کښېناستم الله والا کس سره. چې کور ته راشم کور کښې راته خلک وایي چې ته ولې ناوخته راغلې، کور کښې مې خلک وهي. مشکل دا راته جوړ شو ځکه دا خو د کوره چې راوتو دوه پیرټې اخېسته، یو پیرټ ساحر سره اخلې او بل د الله والا کس سره اخلې. نو ټیم خو ډېر لګېږي او حل نشي ویلی، کور کښې حل نه وایي، ساحر ته م حل نه وایي، دا پیرټ پټ اخلي د دې الله والا کس سره. الله والا کس راهب ته کښېناستو وایي چې تا سره مې نشست دی، ستا په خبرو کښې مې زړه بیللی خو ما ته مشکل دی استاذ. ورته څه مشکل دی؟ وایي چې ساحر سره سبق ته ځم، باچا را باندې بوج ایښی دی، هغلته ناوخته ځم ستاسو د درس د وجې نه هغه مې وهي. کور ته چې لاړ شم هلته راته وایي ناوخته راغلې، هغوی مې وهي. نو هغه عالم او راهب ورته طریقه ښیي، وایي چې کله دې ساحر ته ځې نو هغه ته وایه چې کور کښې وځنډېدم، چې کور ته ځې وایه ساحر سره وځنډېدم. خو عبدالله ابن تامر همدغه دوه کلاس اخلي، جادوګر تن ځي او راهب الله والا کس عالم تن ځي.
اوس یو طرف د جادو خبرې دي، جادو خبرې د کفر خبرې دي، جادو ګوري خو سحر او جادو خو کفر خبرې دي، شیطانی خبرې دي. نو د شیطان خبرې مزدا کاوه او د رحمان خبرې مزدا کاوه. دوه کلاسونه اخلي، دوه پیروټونه اخلي. د عبدالله صاحب په زړه کې مې یو تلوسه وه چې آیا اوس په دې کې څوک په حق دی؟ زما خو دوه استادان دي، شیطانی استاد مې جادوګر دی، رحماني استاد مې عالم دین دی. لاکه را روان دی ورځ د کوره، رسول الله مبارک فرمایي چې ګور یو خلک راوتلي دي، ډېر سخت رش دی. پوښتنه کوي چې دا خلک ولې جمع دي؟ چا ورته وي چې لاره کې یو څه بلا راوتلي، زمری دی څه بلا لاره کې پروت دی، خلک ټول نه شي کړی په لار باندې، ډېر لوی ځناور راوتلی. عبدالله وویلې چې ما ځان سره دا فیصله وکړه چې اوس به د حق و د باطل امتیاز په دې میدان کې کېږي. وای ما ورته وویلې چې تاسو ما ته مخه پرېږدئ، کڼه مې راواخېستو او راغللم. زمری دی، بلا ده، خامار دی، هره بلا چې ده، او کڼه مې راپورته کړو. ومې ویلې چې یا الله ستا په نوم ګزار مې وکړي، بسم الله، د الله په نوم، د الله د مدد په نوم، د الله د برکت په نوم، چې ګزار مې وکېدور یو کاري سره، د یوې ډبرې سره هغه ځناور ولګېدو مړ شو. سبحانالله، اوس یو ګزار سره زمری وژنه، یو ګزار سره خامار ختموه، دا د عقل خبرې نه دي. هغه ځناور یا زمری یا مار هر څه چې مړ شو، خلقو ته لار کولاوه شو. په یو کاري زمری نه مړ کېږي، په لس منه کار یې د زمری نه مړ کېږي، خامار نه مړ کېږي. ته د یو لاس په کار یې زمری وژنې، دغې ته ویلی شي کرامت. دا نیکانو اولیاو بزرګانو خو خلکو ته، الله علماو ته یو عزت ورکړی، یو کرامت ورکړی. داسې کار به وشي چې عقل به یې نه مني، خو کار به د الله په خوښه وي، لاس به د علي وي، خوښه به د رب وي، لاس به د یو عالم وي. هغه عالم، هغه نیک سړي ګزار سره الله پاک ځناور ختم کړي. لار کولاوه شو، راغی عبدالله صاحب خپل هغه عالم الله والا استاذ ته، قصه یې ورته وکړه چې یاره لار کې خو داسې یوه حادثه پېښه وه چې لار بنده وه، ټول خلق حصار و، او ما یو کار یې راواخېستو، بسم الله سره مې چې ګزار وکړي، الله هغه ځناور ختم کړي. هغه عالم پې پوه شو. عالم ورته وویلي چې بچیا، الله پاک ساته داسې مقام و مرتبه در کړي چې ممکن بانم ستا مرتبه اوچته ده، لکه ستا په یو لاس کاړي چې زمری مردارېږي، دا د کرامت خبره ده. ستا مقام نن زما نه اوچت دی، خو بچه یو خبره درته وکړم، ته به په ناشنا امتحاناتو کې راځي، ګوره که چېرته امتحان کې راګیر شې ما چاته ونښې، ځکه دلته ټول کفري نظام دی، بادشاه کافر دی، ملک کې کفري نظام دی. زه الله والا یو قسم که خبر شو مانه څرمن باندې وباسي، ما چاته ونښې، خو ستا الله اوچته مرتبه او مقام درته نصیب کړي. خدی عبدالله ته اوس کرامات الله ورکوي، داسې کرامت عزت الله ورکوي. یو سړي باندې وبرګې بیماري لګېدلې وه، ابراس شراب غې، او ده پکې داسې لاس کش کړې، بسم الله ټیک ټاک وشو. مور زادي مور نه پیدایشي ړوند به، هغه به راغې لاس به پرې کش کړې، الله به ټیک ټاک. اکدم په ملک یو آوازه خوره شو چې یو نیک سړی دی، یو داسې عالم دی، داسې په خوله کې الله اثر ایښی چې د ابرس بیمار دم کې الله برګې مرض ښه کړي. سبحان الله، برګې مرض دا بې علاجه بیماري ده. دا مور نه چې پیدا روندي، دا نکران دوی سره نه ټیک کېږي. ملک یو آوازه خوره شو چې داسې ناشنا نور یو انسان چې د ده په خوله کې الله داسې اثر ایښی. د دې ملک چې څوک بادشاه دی، زین آواز د ده په وزیرانو شورا کې وزیر هم په سترګو ړوند دی، وزیر دی،
پستر گولون دی وزیر خبر شو چاور قویل چه ملک خوی اوزوان دی عبدالله امی فامر او چه درانده پستر کو بانده لاس دا سرا کاجی علای دی وزیر تخفی و هدایا و سر و سپین و ڈالی و پیسی را روانی کری او در عبدالله کور ترا دی عبدالله توی چه خبر شوی ما چه تدا مرزادی رندو سترگی تی که این شفای تانی که دی ما تا شفا را کرا تا تخفی و هدایا تولستا سبحان الله عبدالله ور توی وی اینی لاشری سوچا تا شفا نشم ور کولی شفا ور کول والا خو زنی ما زو خود چه بیمارانو تا صحت نشم ور کولی صحت و شفا خوز ما پر اختیار که ندم وزیر ورسو سوک شفا ورگی ویچی شفا ربی الله و ربک زمان استا رب ده تی پیجانی نو وزیر سیب اگر رب شفا ورگی مریضانو تا سکو صرف اس یا واسطاین لاس بکش کم خوز شفا ورگول والا سوک ده الله ابراهیم علیہ السلام و سلام اعلان کئی و اذا مرستو فهو یشفین ویچی زبی مارشم اگر اللہ ما تشفا را کئی دا باقی دا بده چه شفا ورگول که سوک ده الله وزیر ورطوی چه خدا سی ربشتا ده چه غبی ماران تا صحت اوڑندو تا سترگی ورکی عبدالله سی ورطوی که ایمان ده پا ده رب راولو نزب اغت دعا و سوال وکم گن ده امیستا چه ستا سترگی آده چو خلق پختو که وی ویرون ده خدا یرسو واری دو سترگی وزیر ویلی چه امان تو بالله بس متصل زماوس ایمان ده پاقا اللہ چه تی منی عبدالله اللہ سپورتا کیا ربا وزیر خوستا ذات منی یعنی تا وقت که کافر ہو ستا ذات نمونکر ہو اس تا قد ستا ذات منی یا اللہ شفا ورکا وزیر دا کلون و کلون و سترگی رندیوی سترگی روخانش دنیای وقتا سبحان اللہ اللہ سترگی ورکا وزیر روانش سبا تا دا وزیران و شورا دا بادشاہ ناس تیر پر کرسی وزیر چراغی چه بادشاہ او کتا چه دا خواه لند وزیر دیانن پرو غستر گرانه پرو لند دنن روغ ده ویس بادشاہ ورطا واسطه چه لکه وزیر سترگی دی دکومه در اکمان رد ده علی که بسارو سترگی در تا چه در کری وزیر آلتا ده وزیرانو کشورا که پا آگ که اعلان که پا قصر که اعلان که چه رد دنی بسی ربی الله ما تم سترگی اللہ را کری ما تم نظر اللہ واپس که بادشاہ وردوی چھا بلچو کم ربشتا دادا دماغ خرابا دی رب خوزائی وردوی بادشاہ صاحب تا سرابی کلون کلون مستاق پا دربار کے تیر کر سپروسی و خدمتون امروت را ایتا سر دیوی سترگ اختیارم نشتا دو خود سکے حاغ اللہ رب دے حاغ مالک و خالق دے چھ ما آمن تو دل را اولی او ما تا سترگ واپس کر بادشاہ پا دی خبر دیر پریشان شو چهو داخو دی ملک پل چوکم پیدا شو دا پل خدای پیروانم پیدا شو دس انسانانم شتا چه زمان سوا با پل چوک خدای بانی منی پولیسو تای حکمو که وزیر ولی سای وزیر یمن تا ولی ولو بچه پیوارو بس باچا ویلی نن شورا ننگا کئی زدی وزیر سر خبرو وزیر را ولی ولو پولیس تارا تیلی چوی نیسای وی واری وزیر کو وحلو شروع وکڑا ویتا کولو وی وحلو سخت عذیباتی ورکڑا ویتا تا دا خبری چا خودلی دی کس بخی سبحان اللہ نو دا انسان دا غخی و دا کوتک و دا لرگی و دا برک و دا تندو خونه دا برابرا چه تا تا سوک بجلی با لشاتو ندر که نو تا و خم اخا خبرا که نو بس اغد افلین اوات چه دا خمات عبداللہ نسامیر فا ملکی و زوان دے بہترین خکل عقیدی والا انسان دے دا خو اغدا دعوت ما درا کرش اللہ ہے پولیس والا تیویلی مدک عبداللہ عبداللہ چرا وستو نو دا خو باچا مقرر کرو چه تبسی حرز دکے باچا پا دین دند ماندی گمارا لیو چه تبسی خرو کم حرز دکے اولتا اغا عبداللہ دی ملک تا دا اللہ دا توحید پیغام را عبداللہ چه حاضر کے باچا وردوی چه خواد تا دا خبری دکو مدر تو کم اب جادوگر بنائے گلے جادوگرائی تو خو شیطانی ازدکا ولدی دا شیطان خبری ازدکا ولدی تو خو در رحمان بل ذات خبری کے تا دا خبری چاہو دلی
نو د هغه په تعذیباتو شروع وکړه. هغه مجبور شو د عذاب او د انسان د تعذیب وس نه یې پوره. هغه مشر استاد عالم یې وښودو چې دا خو ماته یو عالم دا خبرې ښودلې. پولیس والې ولېږلو عالم راوړې، بس عالم یې مراوست. اوس په ټول مملکت کې درې کسه د الله والا کسان دي، یو وزیر، یو عبدالله، یو هغه عالم دین دی، درې واړه حاضر دي. بادشاه حکم وکړي وایي د اوسپنو ارې راوړئ. کله چې د اوسپنو ارې راوړلې نو اولې وزیر ته وویلې چې ښه وزیره، خبره دا ده چې دا ته کومې خبرې کوې د الله د توحید دینه اوړې او که سر دې په دې اړه باندې دوه نیمه وڅښو. وزیر ورته وویلې چې الله په دې ایمان راوړی چې دا سر مې دوه نیمه نه، چې ټول بدن مې ټوټې ټوټې شي، زه به یو الله اوس پرې نه دم. حکم وکړ پولیسو ته، وایي په سر ورته اره کېدی. رسول الله مبارک فرمایي چې په دې سر یې ورته اره کېښودله، هغه اره یې داسې کشوله کشوله، نیم انسان دې پل او خطا کې، نیمې دې پل ته دوه ته راځي کې داسې وزیر یې ختم کړ. هغه عالم یې راوغوښتو، عالم ته وویلې چې دې بنیادي خبر خو تا سره ده، تا دا بغاوت ملکې جوړ کړی چې زما خدای نه مانې او ته د الله خبرې کې توحید د الله خلکو ته ښې، د دې خپلې عقیدې اوړې او کنه نو سرنوشت دغه دی چې څه مې د وزیر سره وکړ. هغه عالم دین ورته وایي سبحان الله، دا خو اسانه سزاګانې دي، ما رب منلی د هغې رب په توحید باندې مونږ هر قسمه قربانۍ ته تیار یو. وایي کېدی ورته په سر باندې اره، سبحان الله، عالم ته په سر اره کېښودلو، دوه نیمې کې داسې دوه ټوټې کې دا یې ختم کړ. عبدالله یې راوغوښت. عبدالله ته وایي چې تا باندې ما د ملک خرچه کوله چې ته به سحر زده کړې، تا خو الټه خبرې زده کړې. دا دوه کسه سرنوشت وګوره چې دواړه مې په ارې باندې دوه ځای نیم کړه سره، څه کې ته دا خپلې عقیدې نه واپس کېږي او که نه؟ عبدالله ورته وایي کله وحشه چیرې مې شي کېدلی، ما یو الله منلی دی او د یو الله په دې توحید به مې ساموزي، اوس روح به مې بوزي د بدنه. نو ده سره اوس بل چل کوي، لس کسه ځوانان پوجیان دوی ته ویلې دا واخلئ، د غره سر ته یې اوچت کړئ او چې د غره څوکې ته مو پورته کړې هغه ځای نه به یې لاندې، هلته به ورته ووایي چې عقیده پرېږدې که نه، که پرېښوده را یې ولئ، که نه یې پرېښوده د غره د سر یې راخطا کړئ. سبحان الله، سبحان الله. عبدالله پولیسو پوجیانو ونیولو، مټې پرې اړولې، غره سر ته یې پورته کړې، څومره جګ غر و چې د غره څوکې ته پورته کړې. نو په دا موقع باندې چې اوس یې راغورځئ، نو ده ته ده ویلې چې خپله عقیده پرېږدې که څنګه. هغه ورته وویلې چې دا خو هېڅکله د دې تمه هېڅکله ونه کړي چې زه به خپله عقیده پرېږدم، خو په دې وخت کې د خولې نه یو لفظ ووتو، وایي الله مکفینیهم، یا الله د دې خلکو مقابله کې مې ته مددګار شه. سبحان الله، دا آواز خو د چا آواز دی؟ دا د عبدالله د خولې آواز دی، زما او ستا غوندې ژبه نه ده، دا یوه ژبه ده چې غره کې آواز کوي الله مکفینیهم. د دې کلمې سره علیه السلام فرمای وی ټول غر باندې زلزله راغله، دا غر داسې په زلزله شو، خوځي خوځي خوځي، دا پوجیان د غره د څوکو نه څوک دسې پرېوته، څوک دسې پرېوته، عبدالله چې په کوم ځای ولاړ دی هلته زلزله نشته. سبحان الله، ټول پوجیان لاندې وغورځېدل. خو عبدالله به هم بې باهمته انسان دی، غره نه راکوش شي، د باچا نه راغی. باچا ورته وایي ما پاله اصحابو پرګورو څه درسره وکړو؟ هغه ورته وایي چې کفانی الله، الله مې کافي شو کنه، ته د دې پوجیانو غم کوه، زما الله کافي شو. پوه شو باچا چې څه ټوکه خو شوې، څه وشو؟ وایي زلزله راغله، ستا پوجیان د غره د څوکو نه مې کاته چې لندې پرېواته تاس ناس، زه الله روغ رومټ سالم ستا مخ ته دغه دې بیې ودرول. بیا یې لس کسه پوجیانو ته وویلي، وایي دا عبدالله والی کښتۍ کې سور کوي او مټې پرې وانوئ، چې کښتۍ د سمندر منځ ته ورسېده، ده ته به وویل چې خپله عقیده پرېږدي که نه، که ویې ویلې چې پرېږدم راواپس یې کوي، که ویې ویلې نه یې پرېږدم سمندر منځ کې ګزار کوي. لس کسه فوجیان ورسره دي، عبدالله کښتۍ کې سور کوي، سمندر منځ ته کښتۍ رسي، فوجیانو ته نه لاسونه چاپېره کړي. عبدالله څه چل کوي؟ عبدالله بیا آواز کوي، وی الله مکفینیهم، یا الله تو خو مې ګورې دې خلکو سره زما څه لانجه خو نشته،
نه کرسی غواړم نه پټې نه چوکۍ غواړم نه مال نه دولت ستا په ذات باندې دا خلک ما سره دومره دښمني ده اوس مې سمندر ته غورځئ اوس مې د کبانو د خېټو ته ور غورځئ وایي الله سبحانه وتعالی په دې کښتۍ کې یو زلزله راغله ټوله کښتۍ په حرکت شوله دا خلک داسې وغورځول لاندې ټول ګزار شو عبدالله روغ رمټ سالم بیا راغی بادشاه ته واپس راغی بادشاه ورته وایي څه دې وکړه بیا ما پاله اصحاب وکړه او ورته وایي کفانی الله الله مې مددګار دی که نه ته زما رب مرې که نه مرې دی بادشاه ته وایي دی بادشاه زه پوهېږم ته ما مړ کړې یعنې زما د قتلې دا اراده دې کړې ده فلا تقتل ته ما نشي وجلې ته ما نشي وجلې ها زه به درته یوه منصوبه وښیم که ته ما وژنې زما د وژلو اراده دي زه درته منصوبه ښیم بادشاه ورته وایي وښیه څه منصوبه ده وایي منصوبه درته داسې وښیم ته اعلان وکړه په خپل ملک کې چې ټول خلق دې راجمع شي یو لوی عظیم تالار ته یو لوی عظیمې دشت میدان ته او چې ټول خلق دې راجمع کړه نو بیا به د کجورې یو د کجورې یو ډټ یوه تنه را وړي او د کجورې په ډټ کښې به مې خونه وپېرې دې دپاره چې ما په سولۍ کښې دې دپاره چې ما ورباندې په سري پوهېږې او چې کله دې په هغې کښې زه اویزاندولم نو زما په غاړه کښې دا ټاپ دی دا تبراک دی ترکش دی زما ترکش نه به غشې را واخلې او دې غشې باندې به ما طرف ته ګزار وکړي خو دا الفاظ به ووایي چې بسم الله برب الغره دا ور به د خولې نه وباسي بادشاه ورته وایي چې بالکل همداسې کار به وکړم زما ستا مرګ په کار دی ملک دې ما ته بغاوت جوړ کړی دی همدا طریقه کوم اعلان وشو چې لکه سبا ته یو کس پیدان کېږي او ټول خلق حاضر شوې تماشې وکړي د دنیا څومره خلک چې و ټول راغله اوس د عبدالله د اعدامولو د تماشې دپاره جمع شوي عبدالله ته یې چې کله د وژلو ټیم را رسېږي خلک ناستې تماشه کوي د عبدالله په غاړه کښې چې ټاپ دی تبراک دی هغې نه بادشاه خپل لاس باندې غشی را ویشتو او چې غشی را ویشتو نو د الفاظ یې خولې نه ووتو بسم الله رب الغره د الفاظو معنا دا ده چې مدد د هغه رب باندې چې د دې ځوان رب دی ګزار کوم د الفاظو معنا خو بل طرف لاره په مدد د هغه رب باندې په نوم د مدد د هغه رب چې د دې ځوان رب دی ګزار کوم چې ګزار یې د غشي کښې وکړې په دې ځای ویشتو ځوان دې ځای باندې لاس کېښودو را پرېوت شهید شو چې د دې الفاظو اورېدو سره د عبدالله شهادت شو په تالار کښې چې څومره خلک راغلي وه ایکدم په ټول میدان کښې اواز خور شو اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له ټولو خلکو اعلان وکړې چې موږ هغه الله منو چې کوم د عبدالله د دې ځوان رب دی ټولو خلکو په میدان کښې ایمان راوړو سبحان الله سبحان الله دا د شهید وینه ده د شهید وینه پس د شهادت رنګ راوړي ټولو خلکو ایمان راوړو ځکه خلکو ته دا واقع معلومه وه چې دې بادشاه غره ته ولېږلو خو مړې نه کړې دې بادشاه سمندر ته ولېږلو خو مړې نه کړې خو دې بادشاه چې کله د دې ځوان د رب نوم واخېستو مړې کښې معلومېږي چې مرګ او ژوند د دې ځوان د رب په اختیار کښې دی بادشاه سره سره شته بادشاه که دوسری دی او که دوسری به وي خلک پوه شو په دې ټولو خلکو ایمان راوړو خلکو چې کله ایمان راوړلو بادشاه ته چا ایل خبر وکړې بادشاه سلامت د کوم غمه چېرېدې تم خو اوس لوی شو ولې وایي ټولو خلکو ایمان راوړو تا د درې کسانو د ختمولو اراده کړې وه دوه دې ختم کړو او درېم دې چې ختمولو نو د شهیدانو وینو رنګ راوړو ټولو خلکو ایمان راوړو اوس به څه کې سبحان الله بادشاه دومره ظالم دی بادشاه حکم وکړې ویکندې وباسئ لوی لوی خندقونې ویسته وایي خشاک راوړئ لوی لوی خشاک ورته په هغه وخت کښې سروۍ کښې راوړلی شو پکښې واچولی شو وایي کرسۍ شاوخوا به واچوئ کرسۍ پکښې واچولې بادشاه هم کرسۍ کښې کېناستو وزیران هم کرسۍ کښې کېناستل وایي چې کومو خلکو ایمانونه را وړي لسونو پښې وتړئ او یو یو کس راولئ چې ورته وایي الله منې که نه چې ویې ویلې الله منم پور دې خطا کړئ سبحان الله بل امتحان شروع شو رسول الله مبارک فرمایي وایي چې دې بادشاه ظالم په دې ځای کښې کرسۍ واچولې اورونه یې بل کړه سخت عظیم لمبې دي لوی لوی اورونه دي او یو یو کس راولي چې هلکه الله منې وایي هو منم ویل ګزار یې کوي هغه غریب په لمبو کښې وسې زیره شي
بل کسرا ولی اللہ منی ہو منم ورگزاری کی لمبو کی وغیرش آخر کی رسول اللہ مبارک فرمائی و زنانا راوڑا لیشوا زنانا سر دیوی دو رزو پغی کی معشوم نسینی ولی دے اما زنانا تیوی کہ چسن اللہ منی کنا وی فتاقا ست زنانا تسلو رستای شوا نو سوچ دسی را دے چکی دیشی زنانا و سوچ اللہ نمنم غیر کی دے دو رزو معشوم ورد آواز کی یا امی استری فا انکی علی الحق موری سبر وکا گروا بس دشی تپا حقی اگا خزی ویلی اللہ منم خزی دا معشوم سر ورد حدا ویسی زنان عبداللہ هم شهید شو خلقم شهیدان شو خود سوک پا چارو سوک پا ارو او سوک پا ارو کی وسی زلی شو داد اگا شهیدان و خال دی دا عمر فاروق رو دیورتن هو پا خلافت کی چه سهون اکالا رو تلی و دا عبدالله ابن تامی سامی رو دیورتن هو قبع چی دا پیدا شو رویز پردو وی عبدالله پا سهون اکالا با پا دقا زیلا سیخی و وین مقا شان پورت کی دلا سهون اکالا با دا شهیدان وینی نخرابیگی دا شهیدان وینی برنگ راوڑی الله سبحانه وتعالى دي آياتونو كده مضمون ته اشاره كي او فرمائي وشاهد ومشهود زما دي قسم فهغا تماشا كون كو خلقو ومشهود چه ده چا تماشا كي ده تماشا كون كي صوب و كافران و برسيا چا ولي مشهود چا چا تماشا كي ده ده اغا مؤمنانو تماشا كي ده چه اور كسي زي ازل كي ده قتل اصحاب الاخدود هلاك ده كريشي اگر دکن دکن استون کی انار اور والا ذات الوقود خواندان دا خشاک و خشاکی پاکی اچولی و او بیا اللہ فرمائی از هم علیها قرود دوید دی اور شاو خواکی ناس تو و هم علا ما یحعلون بالمؤمنین شهود او دوی حقا سچی پا مسلمان آنے گوا اگر تحاضر و بیا اللہ فرمائی و ما نفمو منهم دوی بدا نگرل دی دی مومنانو نا دی مومنانو دی باچا سر و دی وزیرانو سر تو ظلم زیده نو کرے وما نقا مومن هم بدیتنی دگرل الا ان یؤمنو باللہ العزیز الحمید مگر دا خبری با دگرل چی دی مومنانو پا حقا اللہ ایمان را وڑی و چی زورا وردی ستایلیش سبحان اللہ زمان یو مطلب و قصور تا متوجی شیلک قدر منو مسلمانانو نم دا فیسبوک دنیا دا دن دن یک دنیا دا نن مسلمانانو تا طول دنیا دا سیدل که یو کوتا دی هر زوان نو دی هر چانا چه تا پختنه که بی چه دی دنیا که پا مسلمانانو چه تیری گی نو دا هر چا پا ذهن که و پا خلق خبر پراتا دا یو مثال نو رستیش کن چه کم دا برما پا مسلمانانو حال دیری گی حقا دا برما مسلمانان نن هر زوان پا پیسبوک و پا نیت بانی گتلی چه دا هر ای برما دا مسلمانانو سر چه گی گی لیکن ستا ستا دا دیو واقعی لن دا ذکر کم ایو عرب دے دا اغا مجرد عرب دے عمر عبدالکافی دکتور عمر عبدالکافی دی اغیو مجرد وقت لناشنہ خبری لکلی وا چی اوز پا برما کی کم بیخ وشوت سو جاوا یو دیر عجیبا کسی لکلی دردون کی کسی لکلی دا وی چی پا برما کی چی کم مسلمانان دی مقابلہ کی دابودایان ظالمان کافران دی نو دی مسلمانانو دی کورونو کی یو لسکسیز گروپ دا علماو اگوی دا تبلیغ والاو پا شکل با پا دی کلو کی گرزی دا حافظان و قاریان و علماو او دا برما دا مسلمانانو پا کورو کی گرزی دا او دی کلی تا زو دی کلی تا زو چاہتا قرآن خیا چاہتا دین خیا چاہتا حفظ خیا چاہتا سبق خیا چاہتا ایمان خیا چاہتا مونس خیا سیار گرزی دن کے گروپ لسکسان با کی بناستو حافظان و قاریان و علماو او چه کلا دی کلو که ده مسلمانان اوی گرزی دل گشتی کولو او ده دین ده خودنی ده پاره گشت کولو نیو زل ده دوی بس را روان ده وی او پا دی که ده لسک سقاریان حافظان ناستی او ده بودایانو چه بدمست دل ده دوی مخی تا شو چه مخی تا شو ده قرسیبان او علمای را کز کرو چه را کزی کرو نو دوی تیویلی چه تاسی ده مسلمانانو تا ده دین خواهی تاسوی چه ده دی خلقو عقیدی پخوی تاسوی چه ده دی خلقو نظریی جوروی زمن پا خلاف پاندی دو کپر پا خلاف پاندی دو یهودیت و دو نصرانیت پا خلاف دو خلق زیهن جوڑا وی نو یا غلس کسا خاریانی دو گاڑی نو را کس کرو چرا کسی کرو نو دی دست بدمستا بودایانو چری ور سروی برچی ور سروی توری ور سروی تا خاری سیبانو مانی گزارونا شروع کرو خاریانی پا چڑو وحل پا برچوی وحل بیای یو شیبا ور تدم وکڑا وی دی قاری سیبانو پسی داسی مرشمی پیڑی راوڑا اللہ اکبر
وی دا شبه تر یو کس به شبه ونی ولا بل کس به دی شبه دا ورطا پڑی شاپی رکی مضبوطی ورطا شبه وطرلی شبه ورطا وطرلی او چه لسو رو تی شبه وطرلی نو پا دو دو کسانو بندی دا دی خاریسیبانو دا شبه دا سرا کشفه الله اکبر وی دا خاریان دا شبه دا مرای نلان دی دی ستون نفاسی دا مرای سوم رای سدا دا شبه دا بی خراویستی تنی باری خطا کن وی تا پا دی شبه اللہ خلقو تا خی تا پا دی شبه خلقو تا قیامت خی تا پا دی شبه خلقو تا رسول خی دا شبه تنی بار خطا کن غریبانان بس سور بده برابر و سره د دین بعد دی ظالمان و کافرانو د دوی نه لاسونه هم غوڅ کړو په خېتنې هم غوڅې کړو خطا کړن مرته نو په دا موقع باندې چې کله د بر ما مسلمانان خبر شو چې زمونږ خو علما او قاریان شهیدان کړل زمونږ خو د تبلیغي جماعت ملګري شهیدان کړل زمونږ خو د دین ستنې شهیدانې کړې تو هغوی هم دې پسې پاڅون وکړي او دې ظالمانو د هغې پاڅون په مقابله کې نو ټول اولسي پاسون دي بودایانو وکي او د برما په مسلمانانو باندې حمله راوړله چړی ورسره وي کورونه ورسره و تیزاب ورسره و 2600 وکلي اوسي زر 2600 وکلي او څونه مسلمانان ماشومان ښځې بوډاګان دا ټول څوکې په اور کې اوسېدل څوکې په چړو ووهل څوکې په برچو ووهل د چای سرونه غوڅ کړو د چای لاسونه غوڅ کړو د چانې پخې غوڅې کړې او هما مشوره چې د دوی د ظلمونو نه وجه نه نوړي سره د برما کمزوري او عجز مسلمانان د کور پرېښودو طرف ته مجبور شو بلندې شو دې طرفونو ته د هجرت کړې بار کړلې د برما په مسلمانانو چې نن سبا کوم حال تیریږي داسې اورګوټي ماشومان چې د میاشت ماشوم دی ظالمانې په چړو وهي زنانه کمزوري دي سرونه ته یې په پټۍ غوڅوي ورونه یې بل کړي دي او ټول مسلمانان یې په کې ایرې ایرې کړه نو که هغه ظالم نواس سي نواس او هغه فرعون چې کوم ظلمونه کولو هغه به من هېر نه دي باید مسلمان د دغې زره ظالمانو په شان د دې ظالمانو د تاریخ یاد وساتي خو زه په اخر کې دا وایم چې دا زمونږ دا مسلمانان زمونږ اسلامي ملکونه دوی ولې خاموش دي د دوی دا خولو ته چا پورې اچولي دا قاریانو غریبانانو خو ژبې په دې وویل چې الله وایي نو ستاسو ژبې ولې بندې دي چې دعا نشئ کولی د اسلامي ملکونه ولې خاموش دي او په دې خاموشۍ به انشاءالله دا کافر زمونږ استاسې په اوبو سورېږي والله چې یهودي په اوبو سور شي هندون په اوبو سور شي او سیک هم په اوبو سور شي خاموش اوسېږئ زه دا نه وایم چې تاسو څه وکړئ زه دا وایم چې ای ځوانه د انټرنیټ د زمانې ای زما ځوانه د نیټ د زمانې د فیسبوک د زمانې ځوانه تا چې هغه ماشومان چې په چړو وهلې کېږي هغه زنانه چې سرونه یې غوڅېږي دي زړه کې دې لږ درد راغلی دی او یا د درد په نتیجه کې دې لاس پورته کړی چې یارله دا برما مسلمان زما ورور دی رسول الله مبارک فرمای المسلمون كرجل واحد المؤمنون كرجل واحد وطول مؤمنان د سید لك یو کس ان اشتكى عينه اشتكى كله وان اشتكى راسه اشتكى كله خو د مسلمان ستر به خوږي ټول بدن خوږيږي د مسلمان سر چې خوږيږي ټول بدن خوږيږي ستا په دې پرما مسلمانانو یا د نورې دنیا په مسلمانانو چې ظلمونه کوي د شرک در دیدلې تاسو به څه وایئ چې ما نه څه غواړئ تاسو نه څه نه غواړم زه وایم چې ای ځوانه د فیسبوک کله دې دعا کړې د برما مسلمان ته او د مسلمانو مسلمانانو ته دې کله الله نه سوال کړې چې الله دغه مظلومان د ظالمانو د لاسه خلاص کړي الله د دې ظالمانو پنجې په خپل قهر ووهي تا دې کله ویلي کله به توجه شوې ایا صرف په دې باندې به ستم د قیامت په ورځ باندې به د محمد رسول الله جنډې باندې ولاړې او د برما د شهیدان او هغه قاریان به د جنډې لاندې ولاړې چې یا الله زما ژبه دې کافرانو ویشته چې ته ولې الله الله کې خو په افغانستان او پاکستان کې د ویټ مسلمانو ځوان زما تصویر کتو ولاکې دومره مې ویلې چې الله شهادت یې قبول کړي سبحان الله ته به م ولاړې زه به م ولاړې د برما شهیدان به م ولاړې د افغانستان شهیدان به م ولاړې د اسلامي ملکونو شهیدان به م ولاړې زه نه وایم چې تاسو څه وکړئ زه وایم چې تاسو دعا ولې نه کوئ کله مو دعا کړې ده ده مو دا کړې کله دردېدلې یا نه ځان سره فرض کړه یوه خبره چې اخري کومه دکتور عمر عبدالکافي لیکلې وایي چې دې د ظالمانو بودایانو چې کله دا ټولې قصې ختمې شوې نو بیا یې د مسلمانانو ښځې راونیولې الله اکبر د ویلو خبر نه ده خو د درد یې ویمه د مسلمانانو ښځې راونیولې ځوانې جنکۍ راونیولې وایي پلار دې څوک دی وایي دا د پلار په مخ کې دې ورسره جنسي تېری کولو دا
دا دې څوک دی ورور؟ د ورور په مخ کې به یې چپه کړه، جنسي تېری ورسره کوو. یو نه دوه نه لس کسانو د خپلو رشته دارانو خپلوانو د پلوانو د ورونو په مخ کې د هغوی ښځې بربنده وي، هغوی سره جنسي تېری کوو. سبحان الله، ځان سره لږ تاسې الله دې ماته د دې بې عزتۍ نه وساتي. تصور وکړه چې دا خبره د برداشته دا زموږ ستا په ورور دا قصه تېرېږي، دا زموږ ستا د کلمې په ورور تېرېږي. د هغه په مخکې او په وینه باندې د هغوی زړونه نه سړېږي، ان د هغوی حیا او عزت مخلي. سبحان الله. بیا وایم، زه ورته نه وایم، خو زه دا وایم ان شاء الله دې دا اسلامي ملکونه چې څومره برای نام اسلامي ملکونه دي، الله دې دوی کې دا احساس پیدا کړي چې عقلن یو دومره خو یې وخاندي کړه چې بد کار دی، ظلم ته ظلم نه شوی دی. زه وایم چې دې حرامو مسلمانانو ته مې دا ده چې لږ دعا خو باید وکړو که نه، دوه رکعته حاجت خو د شپې وکړې که نه، راپورته شو د شپې خو لږ الله ته وچوړه چې الله زما ورور دی مسلمان دی، وینې هم توی شوه، لاسونه هم ته نیکه کړو، پښې هم ته نیکه کړې، حیا عزت هم ورته خراب کړې. په دې خو لږ ودرېږې، دې ته خو لږ الله ته سوال وکړې. زموږ رب داسې قادر ذات دی، زموږ رب داسې عظیم ذات دی چې داسې لوی لوی کافران الله هلاک کړي، تباه کړي دي. الله کولی شي چې دا بودایان په خپل قهر فور ووهي، نو دعا خو ورته کولی شئ. اوس خو دا پنځه منکه لاس پورته کوي، یا الله عظیمه کریمه، یا الله عظیمه کریمه. یقینا موږ خو بې همته یو، ستا قهر زیات دی. یا الله که موږ ایماني جذبات کمزوري ده، ستا قوت زیات دی. زموږ ایماني جذبې قوي کا، زموږ احساسات را ژوندي کا. یا الله زموږ خولې د مسلمانانو مظلومانو دپاره په دعاګانو پرانیسه. یا الله د هر څه نه مخکې د برما د هغه مسلمانانو مظلومانو شهیدانو باره کې دعا کوو. یا الله شهادتونه یې قبول کا. یا الله د هغه خویندو میندو زنانو ماشومانو سره چې کوم ځای پېښ شو، یا الله عظیمه، دغه ټول جنت ته بوځه. یا الله د هغه شهیدانو وینې ته رنګ ورکا. د هغې په مقابله کې هغه بودایان یهودیان او نصرانیان هندوان او سیکان د ځمکې په سر ټول کافران، یا الله طوفانونه پرې راوله، صاعدې پرې راوله، عذابونه پرې راوله، طوفانونه پرې راوله. د ځمکې په سر څونه مسلمانان دي، یا الله ته یې د مظلومانو مسلمانانو دعا ګو جوړ کړه. یا الله زما د مسلمان ورور ژبه په دعا چالو کړه. یا الله زما د ورور په سینه کې د مسلمان مظلوم په زړه په درد باندې درد مند کړه. یا الله زمونږ نیک عمل قبول کړه، توفیق راته نصیب کړه. کریم رحمان رحیمه، د ایمان او د عقیدې جذبه راکې پیدا کړه. یا الله احساسات مو مړه دي، ته یې را ژوندي کړه. یا الله ایماني جذبه مو کمزورې ده، ته یې طاقت ورکړه. کریم رحمان زمونږ مددګار شه، د ټول امت مسلمه مددګار شه. یا الله نور زمونږ صبر نه کیږي، یا الله ته ډېر صبرناک صفت والا ذات یې. یا الله ته خپل قهر او فور او قاهر صاعقې او طوفانونه او زلزلې د کافرانو په ملکونو راوله. نور یا الله زمونږ صبر انتها ته رسېدلې، عظیمه کریمه په خپل قهر او فور سره کفري طاقتونه تس تس کا. یا الله داسې تس تس کا څنګه چې د قارون هلاک کړی، څنګه چې د فرعون هلاک کړی، څنګه چې د سمودیان هلاک کړی، څنګه چې د عادیان هلاک کړی، څنګه چې د قوم د نوح علیه السلام تباه کړی، څنګه چې د قوم د لوط تباه کړی. یا الله کاڼي پرې راوروه د کفارو په ملکونو باندې، د دوی د سختو منصوبو بېکاره سازشونو نه موږ ټولو مسلمانانو ته یا الله نجات او صلاح را نصیب. وصلى الله تعالی علیه. Thank you.